اسلام علیکم مینوالو د پروگرام چا پیر چل سرا د عزم سرا د حوصله سرا د امید سرا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر ستاسو عرفان کمالم امید لرم چې تاسو به روغ جوړی خوشاله بای او د جن به خوندونه اخلي ملګرو د خیبر ټلی ویژن هر وخت هم دا کوشش چې مونږ خپل ملګری خپل مینوال د خپل چا پیر چل نه خبر کو ک ستاسو د مسایلو خبري یا تاسو ته تا د تفریح در کولو کوشش وی نو خیبر پاغه کې په هر وخت تاسو سره موجود دي ځکه ملګرو ډیر ماشومان یا مشران اکثر په بهر لارو کې بازارونو کې یا داسې ودونو خادو کې ما سره ملو شي زمونږ پروګرام چا پیر چل ستاینو کې د دې تعریفو کې ډیر خوشاله شو په دې خپل کار باندې چې دا کومه مینه دا کم مهنت کوشش مونږ د دې ملګرو مینوالو لپاره کوو کتونکو لپاره هغه دې خوښي او هغه مونږ ته په دې خبرو کې په دې ملاقاتونو کې اکثر ډیر ښې مشورې هم راکړي چې هغه بیا مونږ د خپل پروګرام چا پیر چل برخه وګڼو او هغه سره زموږ د پروګرام چا پیر چل خلا او خواهش نور هم سیوا شي ملګرو په دې ملک په دې ټوله دنیا کې د کووېډ 19 کم ته چې کرونا وایرس ویلی شي دا نومې چې علم کنه نو هم په دې خلاص هم ناراضي ځکه چې دا خلک ته دومره ډیر خپه دي خو بهرحال ملګرو په ځان باندې به هیڅ قسمه وارخطایي او داسې ګبراهټ نه راولي احتیاط بکو خپل ماشومانو ته به هم احتیاط خایو چې یاره سکول ته به څنګه ځي د سکول نه چې واپس راځي چې لاسونه وینځي په صابون باندې ماسک چي او چې څنګه د سکول نه راشي چې هغه یونیفارم وته بدل کړي شي او هغه یونیفارم ولا سمدستي تور باندې او وینځلی شي او بیا په ډرایر کې یا په اسره باندې ولا وچ کی چې سبا سکول ته چې دغه یونیفارم پاکي د خپل ځان به خیال ساتو ملګرو راځو به د پروګرام چا پیر چل کې د موسیقي برخه ته نن هم موږ سره د ډېر لری بری ملمانه راغلي دي او ملګرو دا چا پیر چل پروګرام د غستاسو خوخه ده د غستاسو محبتونه دي ورسره چې دې کې د لری لری ملمانه اوس زمونږ د پروګرام حصہ جوړیږي او خواهش لري چې موږ چا پیر چل ترا شو موږ سره په خپل هم رابطه کوو هغه هم رابطه کوي دغه که د واتس اپ پیغاماتو په ذریعہ باندې که موږ سره ټلیفون کال په ذریعہ باندې خو کوشش مو دا دي چې نوې هنرمندانو له موقع ورکو چې د چا په زړه باندې دا ارمان کم از کم نه چې خیبرو او ما زه د سندرې نه پاتې شوم زه د رباب نه پاتې شوم یا زه د تبلې یا د هارمونیم غږولو نه پاتې شوم چې خیبري نو ټولو ملګرو ته ټولو مینوالو ته به دغه موقع موږ خامخا ورکوو هارمونیم ته چې کوم زموږ نن د پروګرام چاپیر چل د موسیقار په حیث باندې موږ سره ناستې حمیدالله استاذ دی رباب نواز ملګری دی ابراهیم طبل نواز ملګری دی طارق هغه سره چې کوم ملګری ردم ته ناستې دا غنوم دی کامران ملګرو دا زمونږ ننی ملمانه زمونږ هنرمندان ملګری چې زمونږ په چاپیر چل کې به دغه ژوندې موسیقي دغه لړۍ کې زمونږ سره ملګرتیا کوي تاسو ته به دغه خوندورې نغمې او دغه سرونه دغه سازونه دغه آهنګونه غږی زمونږ د پروګرام کوشش هم دا دی چې مونږ کم بنیادی موسیقي ده کم چې زمونږ کلچر دی مونږ د حجرو خلک یو مونږ د جماعتونو خلک یو مونږ د کلو خلک یو مونږ د ډلو خلک یو مونږ د پرو خلک یو نو زمونږ کلچر هم دا دی چې پاغې کې رباب وي پاغې کې تبله وي پای کې باجوي پای کې ستاروي منګي وي پکې او بیا د مشرانو غخکلي خوندوري خبرې د پن نډک شاعري او بیا هغه پخوانی ولسی زړې مصریزي سندرې ټپې چاربېتي کوشش مو دی چې دا مخه تراولو ځکه چې زمونږ د ای وی ټی خیبر د کتونکو چې کم ایوریج خلک دنو هغه کې ډیر سنجیده ډیر پوهان خلک دي چې هغه هم دا قسمه موسیقي ډیره خوخي نو د خیبر ټول نت ورک چې دی ملګرو نو هر قسمه موسیقي پکې برخشته او هر قسم د هر مزاج د خلکو پروګرامونه پکې شته خو مردان سنټر نه زمون کوشش ده چې مونږ په چا پیر چل کې خپل زوړ کلچر مخې ته راولو خپل ثقافت مخې ته راولو هغه زړه موسیقي په نوې انداز کې په دې ژوندو سازونو کې دوباره د خلکو مخې ته راولو مونږ سره په چا پیر چل کې نن چې زمون کوم ملمه دی د بټخیلې د سیمې یو نوجوان سندرغاړی دی په لومبي ځل باندې د وی ټی خیبر پروګرام چا پیر چل کې معرفي کیږي هارون حامد نو هغه ته هرکلی ویم او په خیرالی درته ویم هارون په خیرالی څنګه هارون خیر خیر تاسو خیر جوړ دی بدون خیر ته د کوم ځای سره تعلق ساتي زه ملکن څنګه سره بټخیله بټخیله ډېر خپل ځین راغلی په ما باندې د بټخیلې د ملکن نه بر خلک چې ډېر زیات خواږه لګي کنه او ډیر مې خوښه مې ستا په موسیقي کې استاد څوک دی د سونه وخت نه سندرو دنیا ته راغلی دا یو لنډه خپل پیژنګلو کا
زما خو تقریبا موسیقي د چراغل هم دغه درې درې نیم کال به کېږي ښه او استاد مې خپل چې کوم دی والد صاحب مې دی ښه د هغه نه زده کړه بالکل هغه نه زده کړه کوم بس وخت سر نه ښه نو استاد مطلب په کورنۍ کې ځکه دا موسیقي شته بالکل شته جی لکه تا ته د موسیقي د طرف نه هغه بندیزونه یا هغه رکاوټونه نشته کوم چې نور خلکو ته چې سندره ډیره په ګرانه باندې زده کوي یا وایي بالکل جی مونږ ته په کور کې بس پلارم دی هغه ته بس کوشش کوي زده کړه ته کوي ډیر ښه خبره ده د پلار سره ستا دوه رشتې دي یو خو ستا پلار دی بل ستا استاد هم دی نو ستا باندې د خپل پلار دغه احترام ډیر زیات لازمی دی چې یو خو دی استاد هم دی او بل خو دی پلار هم دی نو اسې هم د مشرانو قدر پکاري خو ته به د خپل پلار په دوه دریو حوالو باندې ډیر سیوا قدر احترام کې ښه په موسیقي کې د سخو خې مطلب پروګرامونو ته زیات اسې او پروګرامونو ته زموږ اسې نو سوے پکی سندری پکی وے ٹپی پکی وے چاربیتی وے سوے بس خلق نن سوا سندری ڈیرا اور سندری وایو ٹپی پکی وایو چاربیتی غزل پکی شی مونگ تا دیسر ڈالی را اوڑی یو لسی سندر بتا سو ڈالی گا امید کم جس سو ٹولو خواہ خشی و منوالو خواہ خشی ملگرو زمون حارون ملمدی دا بٹخیر نراغلی دی دا ملکڑ نراغلی دی دا خکلو وګمو د ګلونو د خار نه راغلي دي د خوشبویانو د خار نه راغلي دي او د یخو یخو هواګانو د خار د ملکن نه راغلي دي زمونږ ملمه دي راځي چې د دنه دغه اولسي مصری زور ما کې سر په پښتنو مزا کوي نا دا وا دا واس
او هارونه د سندره انتخاب دم داسې کړو چې تا خو په خپل هم دا سن ډېر خولي بریښ نو ته د خیال څنګه ساتي دا سو دا په دې شیمپو خو ډېر لګي کنه شیمپو خو ډېر لګي خو او تیل هم داسې ورکې لکه خیال ساتي کنه بالکل دا خو چې خیال نه ساتي او غټي کوم ډېر خوند وکړو ملګرو زموږ پروګرام چاپیر چل کې وخت شوی دی د وړې شندمې اخلو یو وړې شندمې موږ سره اوسې هر کلی یو واری بیا ستا خپل پروگرام چاپیر چل کې ملګرو د بریک د تلو نه مخکې موږ هم یو ډیر ښکلی ولسی مصری زورې ده او زمونږ کوشش هم دغه چې تاسو ته د خپل کلچر دا کم زمونږ د کلچر رنگ دی زمونږ د ثقافت رنگ دی د غړواندې کو په دې دوران کې ورته یو څو شعرونه وایم چې بے هنره سړی غل دی لار لوټی بے هنره سړی غل دی لار لوټی پروا نه کړی سړی وجنی مال ګټی د هغه مشر تر څنګه مکینته چې په خبره ده خبره دی رټي او د غیرت تم د هغه ځوان مکړه د غیرت تم د هغه ځوان مکړه او چې په جی قربان د بل تاله سټي ملګرو ډیر عبرتناک شعرونه وو او ډیر د پند نصیحت شعرونه په ژوند کې په کار د جمله خپل هنرز د کودا سي فارغه کې نستل نه دی په کار ډیر قابلیت خلق چې کله د بدنی مشقت د نوزی یا کمزوری شي نو غي د کتاب ملګرتیا تر اخره پورې ساتي کتاب ګوري زکه چې کتاب ډیر خملګری دی او په سخ وخت کې بده کتاب خپل هنر خپل علم په کار راځي هارونه بل براته سوي ته نن د غشتن یو بل ولسی سندرم تاسو ته وړي منوال د ډالې کوم امید کوم چې تاسو ټول خوښ شي صحیح ملګرو راځي چې د هارونه د غبل ولسی مصری زور Bye.
हारूना पदी संदर की दसरा चा डिर मीनोगड़ा का ना नोखमत तारीख कारे द जका ची याखो पद खला के दरे वो द तबले ने से गरम बार इस्ते जबल गुलदार ले मंगलम राविख को और कतुन कुला भी हम राविख कुली मलगरो जमुंगा दगा ने ने मिलमा हारून ची द बटखेरे ना रागले उजल में संदर गाड़े दे पड़ों बिजल बांदे द एवीटी खेबर पदी शिशा बांदे मारे फिशो मलगरो जमुंग एवीटी खेबर कोशिश हमदादी ची मुंग संग खबर रखो ची एवीटी खेबर द खैर खे गड़ी अवे दार दा दे हुनरमंदान होता ची दा मुके मुंग वर कहू दा प्लेटफार्म मत शता मिलावी की वरता पदे बांधे दा रात लो द पारा खलक सोना सोना कोशिश न कई मर्दान सेंटर शुकर दिशता और दा दरवाजे को लोकड़ी दी द चापेर चल प्रोग्राम की दा नवे हुनरमंदान मुंग रा बलू द दे द पारा ची दी मुस्तकबिल जुड़ शी द दी फ्यूचर जुड़ शी सजदकड़ उकड़ी दिल तराशी या बाहर जी नुचे पदासी और मुस्तनद इदारा के पे खो प्रोग्राम की दी खपल परफॉर्मेंस हो खे दुनिया ता खपल जान शो की नु दा बदा दी द रारवान वक्त द पारा द दी द फ्यूचर द पारा बदा यो डेर खगाम हुई राजूबा द प्रोग्राम के जमुंग चिक अहम बरखदा द व्हाट्सएप पैगामात गुरु ची दग मलगुरु मुंग लिस्ट डाले रावड़ी चैप्टर चल प्रोग्राम दे मजेदार प्रोग्राम दे और यो सब प्रोग्राम दे तासु रिसी संदरे का गवे तासु दले संदरे का गवे नो मुंग डेर मजरा के तासु प्रोग्राम मुंग डेर पशव कावरु सासु डेर ख प्रोग्राम न दी अब पूरा टीम मने स्पेशल सलाम अस्सलाम अलैकुम चार फेचल प्रोग्राम डेर पशव सर गुरु मुंग सर दलता शहजाद दे मुसजाद दे परखान लाला दे और जमुंग तरफ ना डेर डेर सलामुना कबूल के माशाल्लाह खुदे प्रोग्राम दे खसूसी फरमाइश ते चे मंग तदा रिकॉर्ड बिया हुआ या वो स्ताम खेला सोग दर्दी स्ताम खेला सोग दर्दी और स्ताम खेला सोग दर्दी घर सारा डगरा दा घर सारा डगरा दा मीना जोरा वरा दा मीना जोरा वरा अब्दुलरजाकुम शेरगढ़ खैबर टीवी वाले शिकम प्रोग्राम चली चैप्टर चल नॉडर मजेदार प्रोग्राम दे डेर खास संदरगाड़ी रबाड़ी नीवी संदरगाड़ी दा वो वाजुन डेर खस्ता लगी और द खैबर टीवी शिकम स्टाफ दे अभी तजमा सलामुना मुंगे चापीर चल प्रोग्राम डेर द शवक सर गुरु द चार पे चल प्रोग्राम मुंग डेर पमीना गुरु डेर प शौक पानी गुरु डेर खंदुन तेखलो ते खबर तो स्पेशल सलामुना मुसा खैबर डेर पमीना मानी गुरु और चार पे चल मुंग सास डेर पमीना मानी गुरु अब ओमान क्यों सु असा सु प्रोग्राम डेर पमीना गुरु मुंग ते फेस्टा वाने गाना मुंग ता डाले के और चार पे चल प्रोग्राम न मुंग डेर वक्त है प कमरा के जे आवाज पा दे के का मौलस काला में तेर को सादे पहले ब्राह्मण ता वक्त है रोमा तासु प्रोग्राम माशाल्लाह डेर खशतर वाने और टूल टीम तस्ताद ता दवा सलाम बेशवे और मुंग स्ताज दा चार पे चल प्रोग्राम डेर प शौक सर गुरु जमुंग द तरफा ऑल टीम ता सलाम तासु दा चार पे चल प्रोग्राम सब को ले दे ज और टोल जमुंगा टोल कोर वाला दा सम शौक सर गुरी तासु टोल टीम ता जमुंगा तरफ ना टोल डेर डेर सलामुना प्रोग्राम डेर खस्ते जमुंगा डेर प शौक गुरु
ماشاءالله خسته پروگرام دی او دا چارپیچل پروگرام بیا ډیر خسته دی دا چارپیچل غون ټیم ته زموږ طرفه ډیر ډیر سلامونه او ډیر ښه پروگرام دی نو تاسو موږ ته په دې چارپیچل کې په ټکر جنگ دی ونی پاند دی جبینا خدا غانې ګول نو ډیر خوند بو کی موږ تاسو پروگرام ډیر زیات خوخو ډیر زیات خوندونه تی اخلو او بس راغون شی یو ټول ناس پروگرام ته ډیر زبردست پروگرام دی او تاسو ټول ټیم ته سلامونه وایو دا چارپیچل پروگرام ډیر خوندونه تی اخلو ډیر وخت نه ګورو موږ د پاره دومره خولي خولي مزدار مزدار پروگرامونه راوړي او زما طرف تاسو د ټولو ملګرو ته سلام ډیره مننه ډیره شکریا د هغه ملګرو چا چې موږ ته دغه خلا راو بخلا ملګرو دغه شان موږ ته خخه پیغامات را لیږي د ای وی ټی خبر کې زموږ په دې چاپیرچل کې کسدا سي بدلون تاسو غواړي نو داغي باره کې هم تاسو موږ تر ذکر کول شي د ټلیفون دغه نمبر د تویم چې کوم د واتس اپ نمبر دی ډیر ملګری اکثر په دې باندې ټلیفون کوي ځکه چې ما سره بهر ملو شو ستاسو هغه نمبر خو نه ملاوېدو نو ملګرو دا نمبر د ټلیفون کال لپاره نه دی بلکې دا صرف د واتس اپ پیغاماتو لپاره دی 0340-88-88-215 دا زموږ نمبر دی په دې باندې تاسو موږ ته خپل پیغام را لګلی شي زبت سنگ خوشحالي وکړې شمګران زړګیا زبت سنگ خوشحالي وکړې شمګران زړګیا هغه خو هر وخت غواړي دا چې می قصه پوره کړي چې د واده لماتولو کم خوند اخلما کته خبر شو نو کې دي چې واده پوره کړي ملګرو زمون پروگرام چا پیر چل کې وخت شوه دی دی وی وړي شاندمې اخلي وړا شاندما مونږ سره اوسې هر کلی وار بیا ستاسو خپل پروگرام چا پیر چل کې ملګرو هغه شان ناس یو هغه شان زمونږ حجره ده هغه شان زمونږ په موسیقي ده پکې ژوند ده خو زمونږ د غیو ملګری رباب نواز حسن مونږ سره راغی او بل یو ډیر د لری زین زمونږ هنرمند مل مراغلی دی هغه ته ډیر په مینا ډیر په درناوی باندې هر کلی وایو د اوګې مانسری نه راغلی دی انجم سواتی په خیر علی درته وایو هر کلی درته وایو ستړي مشي ملما څنګه خې جوړي کرم دی الله پاک دې دعاګانې تاسو خې برابرې ته خو ډېر دلوي نه راغلي او زمونږ د چا پیر چل الته کې هم خلک ګوري او جی دا خو ډېر خوخي خلک اور ډېر بینه ور سره لري ماشالله علاقې کې ټول پښتانو سیږي او ډېر خوخي تاسو پروګرام دې رمخې چې کم پروګرامونه شینو مینو شو او دا کم ایویټی خیبر خو زمونږ ټول پروګرامونه ټول جی ټول ټول اوس نن سبا زمونږ د چا پیر چل لکډیر دبدبډیر خورشې ده هر څه ډیر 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 مینا ساتي وله ته زمونږ ډیر محترم ملمه د ډیر لری نراغلی او موږ ساډیر مننه کوو چې ته موږ لرالې زمونږ کوشش هم دغه چې موږ نوې هنرمندان په دې خپل پروګرام کې راوبلو د هرې سیمې هنرمند موږ په خپل پروګرام کې راوبلو نو زه ویم چې دا د مردان سنټر په ذمہ داري باندې او دې په کریډټ باندې بدای او غټه خبر راځي چې کله بیا زموږ مشران زموږ کار ګوري چې یره د ټول نه زیات هنرمندان د مردان سنټر خلکو سره معرفي شوی دی نو په چاپیرچل پروګرام کې ته موږ ته سوې نن زه جی خپل یو لوبه به تاسو ته ویم ها چې کوم زموږ علاقې شاعر دی ها او هغه به تاسو ته پېښ کوم جی ملګرو راځي چې د انجم سواتینا دغه ولسی کلام ورو دغه شاعر هم د دې د علاقې دی نو د په موږ باندې حق جوړیږي چې د خپل علاقې د شاعر کلام تړوند کی ملګرو راځي چې د انجم سواتینا دغه کلام ورو و ما خو کړی دې ټول عمر شوګری یار تا اول نخيجي دخلينا مخيري يارتا ما خوكري دي طول مرشوغيري يارتا ولي نخيجي دخلينا مخيري يارتا ولي نخيجي دخلينا مخيري يارتا یما خوکڑی شوگیری زکا بدحال یما ستب یو نظر لی دو پسلے وار یما ما
خوکړی شوګری زکه بدحال یما ستا د یو نظر لیدو پسې لیوال یما وسله بندې کړلې خلکو دروازې ارتا ولې نخی چې د خولې نه مخیرې ارتا ما خوکړی دې ټول عمر شوګری ارتا ولې نخی چې د خولې نه مخیرې ارتا ولې نخی چې د خولې نه مخیرې وچا دلا سچی دا ټول عمر په غم تیرش بی لتا نمی آواز جون سنم تیرش چا دلا سچی دا ټول عمر په غم تیرش بی لتا نمی آواز جون سنم تیرش د زخمی زرمې مې هر وکړی گیلی ارتا ولی نخی چې د خپلې نمی خیری ما خوکړی دې ټول عمر شوګری ارتا ولی نخی چې د خپلې نمی خیری ارتا ولی نخی چې د خپلې نمی خیری ارتا وما زبیر باندی تلکڑی ظلمون دی سکر رک زما دش پی ورزی خوبون دی ما زبیر باندی تلکڑی ظلمون دی سکر رک زما دش پی ورزی خوبون دی بیگا چغی می وغلی دی دش پی یارتا ولی نخی جی دخلی نمی خی ملګرو زموږ پروګرام چاپیرچل کې وخت شوی دی د وړې شاندمې اخلو یو وړه شاندمه موږ سره اوسئ هر کلی وار بیا ستاسو خپل پروگرام چاپیر چل کې سپټولې او پسترګو کې اوخ کې راغلې سپټولې او پسترګو کې اوخ کې راغلې ګور خندلې او پسترګو کې اوخ کې راغلې دا د جون جنگ دی یو طرف ته بشي غم مکوا دا د جون جنگ دی یو طرف ته بشي غم مکوا بس دا ویلې او پسترګو کې اوخ کې رالې ما ورته وې تا په ما پسې جړلی چرته ما ورته وې تا په ما پسې جړلی چرته ما ته قتلې او په سترګو کې اوښکې رالې خو الله پاک دې ستاسو په سترګو کې اوښکې نه راولي ځکه چې د اوښکو دا وزن ډېر زیات درونی او الله پاک دې زموږ په مخونو زموږ په تندو باندې هر وخت خنداګانې او خوشحالیانې راولي ځکه چې ژوند ښکلی دی نو د ښکلي سیس قدر پکار دی ملګرو د یخنۍ موسم دی په خپل چاپیرچل کې پام نظر وکې کدا سه سو غریبانانی چې دا غي بنینونه نی صادرونه نی کمبلې نی تولایې نی نو یا جورابې نی یا ګرمې کپړې نی نو کوم شتمن یو نو په کار مونږ لدا دي چې مونږ د خپل چاپیرچل نظام خبر کو د خپل گاونډیانو خیال ساتو ځکه چې دا د ټولو نه غټ خدمت دادي چې کېدی شي ډیر خوددار خلک داسي چې غي په ځان باندې سخت تیری خو لکه د خپل حل چاته نه وای نو په کار دی چې مونږ د یو بل نظان خبر کو او اسې هم مونږ کلیوال خلک یو نو د کلیوال خو بیا ډیر حق جوړیږي فرض جوړیږي چې د یو بل ته پوس پښتنو کی راځو به د خپل ملمه طرف ته د اوګې مانسیرې نه راغلی دی د بیلو نه راغلی دی او دغه ځای کې ما هم د
ژوند سو شپې ورځې د ماشومتوب تیرې کړې دي نو دا الګ په ما باندې په دغه وجه هم ډېر ګران دی څه به راته لو بابې مجي خان او دا ګیره چاپېره په غرونو راغله دا خو بالکل لکه د یو غریزه لوبه ده داسې به ورته ووایو ته بیا راغلې م داسې علاقې نه چې هغې کې غرونه دي شینکي دي په کې او واورې به په کې هم هلته خو ډېرې ولېږي که نه واوره پراته ده دې ټایمو نو ته موږ له چېرته دعوت به راکړې چې موږ درشو لازمي دي هر ټایم ویلکم نو هر ټایم خو نشو دلته خو یوه ورځ به راغلې دعوت راکړې بیا به درشو لازمي صحیح ده ملګرو راځئ چې د ده نه دغه ولسي مصرۍ زورو ए दागिर चा पीर पोगरु नु राग लल बारा नु नयारा गलई वरी गिना मजा दल तश पाऊ का पाति शबारा दे ए दागिर चा पीर पोगरु नु राग लल बारा नु नयारा गलई वरी गिना मजा दल तश पाऊ का पाति शबारा दे मजा दल तश पाऊ का पाति शबारा वतनियार कना गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का ओ चर तपयाद कि दिराजम कही दिक्रमा कना गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का पाति शबारा दे मजद तश्पाऊ का पाति शबारा खबर में नाखली यारा गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का और अब दे पंदगा ओ यार यूरो लग बिना कना गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का पाति शबारा दे तागिर चापीर ओगरु नुराग ललबारा नु नयारा गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का पाति शबारा दे मजद तश्पाऊ का पाति शबारा तंदर भी जाना न कना गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का उपमारा प्री वती जरी जरी दिक्रमा कना गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का पाति शबारा दे तागिर चा पीर उगरु नु राग लल बारा नु नयारा गलई वरी गिना मजद तश्पाऊ का पाति शबारा दे तागिर चा पीर उगरु नु राग लल बारा ډیر خ ډیر الله ملګرو دا زمونږ د چاپیرچل دغه نازولې ملما چې د ډیر لری نه راغلی ملګرو زمونږ نننی چاپیرچل کې د هنرمندان دغه ولسی فوک سندرې مصری زتا سورې دي امید لرو چې تاسو به خوښ شوي د پروګرام چاپیرچل په دې اخره کې به تاسو یو سوټه پکوم زبدن اجازه غواړم د لوی الله پامان बदमाशाल पयारा न की हुम गिली वे हुम जंगूना औ जड़गी हलता औ पाती की गी चिपमी खुनु दी टुम्बी पौर दिग दीना
بنی را کاغی خلق را کاغی دا مظلوم پسر لسونا او پزڑ می دننا اور بلیگی چی شنڈی بیار تا کم لمبی می دخلی زینا که اسویلی می دخلی ناتلی دزڑ پا جوش با می دی گنا او پا خیدنا زڑگی انو شیرین بدن دی را لخوری او ویری کنا چی می شیرین بدن پا وینو کی سر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی چی می شیرین بدن پا وینو کی سر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی زما شیرین بدن لے بیا او کل غمونا لاس میں دزڑو دا پاس کی دا چی عشقی میں در مالو مشی میانا راولا لیگا او زڑمی نیسا پتا بیل لے زڑمی زی او زڑلم خدایا او صبر ور کی جانان پغٹو خلقو زان حساب وینا او زڑم پزڑو کی در نبد دے تش خبر دنا کام در سرکڑو برول گراندی پا دریابونو کرخی چا راخ کلی دینا چی می شیرین بدن پا وینو کی سر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی چی می شیرین بدن پا وینو کی سر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی زمان کم ککم یو قصر شوی دی پغم لڑلی یارانی ستڑی دکڑو ما آوک دا دیدن وقت دی معلوم وی زبدرت لما کم سر کلم کی دونا آو دیدن دا خودے پا امر کی گی زما قم کل زڑ منگولی یو لگوینا اتبار پہیچا او پکار نا دے پا مادمی نی جانان دیر کڑ ظلمونا ستا دی قسم پا حسن خپلوی د دیدن پزے کی روک دا قدمونا اے دعا کوا چی واک مخبل شی ستا پا دیدن پسی بکڑی
او ګرځوما چې می شیرین بدن په وینو کې سر شوي دی زمانہ کم کم یو قصور شوي دی چې می شیرین بدن په وینو کې سر شوي دی زمانہ کم کم یو قصور شوي دی زمانہ کم کم یو قصور شوي دی زمانہ کم کم یو قصور شوي دی